بسم الله الرحمن الرحيم. یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست. موږ د الجبر درسونه درلري څلورم درس ده چې په دې درس کې به موږ مخکې له دې خپل درس شروع کو. اول به راسو موږ د تیر درس مثال چې ما کوم سوال تاسو ته کړی و هغه بال کو. په دا سوال کې موږ ته لاندې عددونه منفي کوي. د منفي اول قانون که ستاسو په یاد اول قانون یې دا و چې موږ باید غټ عدد لوړ ولیکو. نو راوس په دې دواړو عددو کې په موږ دا وګورو چې کوم عدد غټ دی. مثلا په دې کې و سو و پنځوس زره څلور سوه شپږ پنځوس غټ دی تر یو سل پنځه څلوېښت زره څلور سوه و پنځوس. که چېرې تاسو ما مخکینۍ ویډیوګانې نه لیدلې تاسو ورسئ هغه ویډیوګانې وګورئ تر څو ستاسو نور هم ښه سر خلاص چې منفي څنګه کېږي، جمع څنګه کېږي، دا عددونه څنګه ویل کېږي. را اوس اول به موږ غټ عدد لوړ ولیکو، دغه بعد ورځ کوچنی عدد به کښته ولیکو. اول به په ساده طریقه الکو، کومه طریقه چې ما تاسو ته ښوولې او د نقل طریقه وه یا د پور طریقه وه په هغه طریقه بیا الکو. بیا به راسو وبګورو چې په بله کومه طریقه یې موږ حلولی شو. زه بل قلم رنګ ور واړوم. د شپږ څخه موږ اووه نس منفي کولی، نو یو به د دې څخه پور کړو. د پنځو څخه به یو موږ راپور کړو شپږو ته، لکه څنګه چې موږ په دې درس کې دا تشریح کړی و چې دا څنګه موږ کولی شو دا پور کړو. نو د پنځو څخه به یو موږ ورته راپور کړو، نو دا به څو سه شپاړس به سي. د شپاړس څخه که اووه کم کړو نه پاتې کېږي. بیا دلته د پنځو څخه موږ یو کم کړی و، نو دلته څو پاته و؟ څلور پاته و. د څلور څخه موږ پنځه نس پورولی، نو بیا یو ځای یو د دې څخه ورته راپور چې دا به څو سي؟ څوارلس به سي. نو د څوارلس څخه پنځه کم سي نه پاته کېږي. بیا راځو دلته درې پاتو، درې څخه موږ څلور نس کمولی، نو یو د دې څخه ورته راپور چې دا څو سي؟ دیارلس سي. د دیارلس څخه که څلور لاړ سي بیا نه پاته کېږي. راځو کامه صرف موږ د دې لپاره ږدو چې طبقې جلا کړو. اعشاریه او د کامې یو څه فرق شته. اعشاریه موږ په ټکي ښیو او کامه با صرف چې طبقه پراسي موږ کامه ایږدو. هغه بیا په راتلونکي درسو کې زه تاسو ته ښیم چې اعشاریه موږ چیرې کاروو، کامه څنګه کاروو، ولې موږ دلته کامه لیکو، په نقطې فرق څه شی دی. د اعشاریه سره دا ټول زه په وروسته درسو کې درښیم. دلته پاته شپږ و. د شپږ څخه پنځه ولاړ سي یو پاته کېږي. او دلته پنځو څخه که څلور ولاړ سي یو پاته کېږي. د اووه څخه که یو ولاړ سي شپږ پاته کېږي. یعنی که موږ د اووه سوه اووه پنځوس زره څلور سوه شپږ پنځوس څخه یو سلو پنځه څلوېښت زره څلور سوه اووه پنځوس کم کړو، شپږ سوه یوولس زره نهه سوه نهه نوي پاته کېږي. دا هم سوه زموږ ساده طریقه. رابس اوس بیا په هغه بله طریقه چې ما تاسو ته ښوولې په هغه طریقه بیا الکو. اول به لوړ غټ عدد لوړ ولیکو، کوچنی عدد به کښته ولیکو. نو رابس دې ته د اووه سره که موږ څو جمع کړو لس ورڅخه جوړېږي. د اووه سره که موږ درې جمع کړو، یعنی اووه جمع درې مساوي کېږي په لس. د اووه سره که موږ درې جمع کړو لس ورڅخه جوړېږي. نو موږ راځو دغه درې چې موږ د اووه سره جمع کړو لس ورڅخه جوړېږي. دغه درې د دغه لوړ عدد سره جمع کړو چې دا به څو سي؟ نه به سي، نه دلته لیکو. بیا راځو د دې څخه موږ یو کم کړی دلته، مثلا چې دغه کار موږ وکړو، نو راځو د دې څخه یو کموو. نو دلته لیکو څلور، څلور دلته لیکو. دلته څلور دي. څلور څخه بیا موږ پنځه نس کموالی، نو دې لپاره څه شو؟ د پنځو سره که موږ څو جمع کړو لس جوړېږي. پنځه جمع پنځه مساوي کېږي په لس باندې. نو دغه پنځه چې موږ د پنځو سره جمع کړو دغه دوه پنځه یې راخلو، دغه لوړ عدد سره جمع کړو چې دلته څو دي؟ څلور دي. پنځه جمع څلور نه ورڅخه جوړېږي. بیا راځو د دې څخه دا کار موږ بیا وکړو. نو دې څخه یو کمو چې د دې پر ځای څو لیکو؟ درې لیکو. یعنی څلور پر ځای باندې درې لیکو. د درو څخه بیا موږ څلور نس کمولی، نو راځو هغه عدد پیدا کوو چې د څلور سره یې باید موږ جمع کړو چې لس ورسره پوره کړي. څلور جمع شپږ لس جوړوي. نو راځو دلته شپږ لیکو. شپږ جمع درې نه. که تاسو دا طریقه تر اوسه نه کار کړی، زما تېر درس وګورئ. په هغه درس کې ما دا طریقه تشریح کړې ده. په دې درس کې صرف دغه مثال پاله و چې تاسو لپاره یو تکرار سي. بیا راځو دلته دې څخه یو کم و، ولې چې موږ دغه عملیات ترسره کړو. نو دې څخه یو کم و، د دې پر ځای شپږ لیکو. د شپږ څخه چې پنځه کم کړو یو پاته کېږي. د پنځوس چې څلور کم کړو یو پاته کېږي. د اووه څخه چې یو کم کړو شپږ پاته کېږي. دغه طریقه د جاپانیان طریقه ده. دغه طریقه چې موږ اوس کاروو دغه طریقه دا جاپانیان طریقه ده. ولې چې جاپانیان کوشش کوي چې تر ټولو اسانه طریقه پیدا کړي، ډېر په منطق پسې ولاړ نه شي چې موږ مثلا پور کوو. هغه کوشش کوي تر ټولو اسانه طریقه پیدا کړي تر څو ژر ژر سوالونه حل کړي. اوس به راسو زموږ نوي درس ته. زموږ نوي درس تاسو به که چیرې فلمونه ګوري، په فلمو کې به تاسو دا خبره بیخي ډېر اورېدلې وي. یو ځل بیا ورته ونیسئ ګورئ. دلته په دغه ځای کې دی وایي سکیور د پریمیټر څه شی دی. دا به زموږ نوی درس د پریمیټر په اړه دی چې پریمیټر په پښتو کې یا هم په دري کې، په پښتو کې موږ د چاپیریال وایي، په دري او په عربي کې ورته محیط وایي. را به سو اول څه شی دی، دی څه کار کوي؟ پریمیټر موږ ته د یو څو زولي د چاپیریال اندازه راښيي. څو زولي څه شی ده؟ څو زولي هر هغه شکل، تړلی شکل چې د څو زولو څخه جوړي، د څو مستقیمو خطونو څخه جوړي. مثلا که راسو موږ دغه مثال ته وګوره، ګوري دا تړلی شکل دی. که موږ د دې په مابین کې اوبه واچو، اوبه د څخه نه تویږي. خو که مثلا موږ دا رقم ولیکو،
ګوره دې څخه دغه ځای خالي دی، دې څخه اوبه تویږي مثلا، تړلی شکل تاسو دا په یادوالی سي. ګوره ټول خطونه باید مستقیم وي، یعنی دا ته کوش خط وایي او دا خط مستقیم خط وایي. ګرچې دا ما څخه کوش سو، خو مثلا هغه خط چې کژوالی ونه لري یا هم دا رقم یو شی ونه لري هغه ته مستقیم خط وایي. د څو مستقیم خطو څخه جوړ دی او ټول خطونه یو بل سره تړلي دي، نو دې تړلي شکل وایي. نو او هم تړلي هم د څو مستقیم خطو څخه جوړ دی هغه ته مشتش وایي، څو زولي وایي. څو زولي ته په انګلیسي کې پولیګون وایي. که تاسو په انګلیسي کې نور هم غواړي سر په خلاص کړئ، پولیګون ورته وایي. دا باید تاسو په څلورم سیمر کې ویلي. نو راځو اول دا وایو موږ چې یو څو زولي چاپېریال اندازه موږ څنګه پیدا کولی شو. که چیرې موږ دا تړلی شکل خلاص کړو، یعنی هر زوله موږ د دې سره سیده ولیکو، یعنی په یو شکل یې خلاص کړو، راسې دا شکل خلاص کړو، یعنی که چیرې موږ دا شکل سره خلاص کړو، دغه خطونه چې دي دا ټول خطونه اندازه موږ ته دغه راشي پریمیټر راشي، یعنی د دې چاپېریال. یعنی که چیرې موږ وګورو اوس دا ټول خط دا تړلی شکل چې موږ درلودی، کوم تړلی شکل چې موږ درلودی په دې شکل باندې، د دې ټول تړلی شکل د دغه خطو اندازه، یعنی دغه کچیر مثلا پر دې کې موږ د یو سالون فکر وکړو، د یو اتاق فکر وکړو، مثلا دغه اتاق د دیوالو اندازه چې داس موږ پریمیټر دی، مثلا څو کېږي د دې مجموعه پریمیټر، موږ په پی باندې شوی معمولا، محیط مساوي کېږي په د ټولو زولو اندازه، شپږ جمع دوه جمع پنځه جمع څلور جمع درې. نو راځو لیکو، شپږ متره جمع دوه متره جمع پنځه متره جمع څلور متره جمع درې متره، ټول به سره جمع کړو. شپږ او دوه اته، اته او پنځه دیارلس، دیارلس او څلور اوولس، اوولس او درې شل، مساوي کېږي په شل. تاسو همېشه کوشش وکړئ هر شی چې تاسو په لاس درکړي متر درکړي متر ولیکئ، که سانتي متر درکړي سانتي متر ولیکئ، که انچ درکړي انچ ولیکئ. ولې چې واحد ډېر مهم دی په ریاضي کې، دا چې ولې مهم دی هغه په راتلونکي درسو کې موږ وایو، خو تاسو اوس د دې سره لاس عادت کړئ چې دا شل متره زموږ د ټولو دیوالو اندازه سوه. یعنی که مثلا د دې دیوال اندازه پنځه متر، د دې د څلور، د دې څلور متر، د دې پنځه متر، د دې دیوال اندازه دوه متر، د دې اندازه شپږ متر، د دې اندازه درې متر، مثلا دا ټولو دیوالو اندازه شل متره ده. یعنی موږ دغه اتاق د شل متر دیوال څخه جوړوو. یا هم که چیرې راست په یو بل مثال کې زه تاسو ته در وښیم، مثلا دغسې یو سوال موږ ته راکړی دی، یو نفر دی مثلا تاسو ته وایي دغه ځای څخه ځغستا شروع کوي، مثلا دغه نقطې څخه پر دغه میدان باندې داسې ټول داسې دوراوي، مثلا پر دې باندې تاسو کولی شئ یو د ځغاستې د میدان فکر وکړئ، مثلا پر دغه میدان باندې ټول نفر داسې یو دوره وهي، بېرته دغه نقطې ته خپله هغه نقطې ته ځان رارسوي، دغه نفر به څونه ځغستلي مثلا ستاسو څخه دا اندازه غواړي. نو موږ وینو دا شکل څه شی دی، دا شکل یو مستطیل دی. موږ که چیرې داسې وایو چې پریمیټر مساوي کېږي په پریمیټر مساوي کېږي په شپږ متره جمع څلور متره مساوي کېږي په لس متره، دا غلط دی. په څه خاطر؟ ولې چې موږ ویلي دي چې مثلا په د مستطیل یو قانون که ستاسو په یاد دي، د دوو مقابلو زولو اندازه یو شی ده. نو موږ وایو چې دغه هم څلور متره دی او د دغه زولې مقابل اندازه دغه زول هم شپږ متره ده. نو اوس موږ چې ټولو زولو اندازه مو اول پیدا کړه، بیا موږ پریمیټر حسابوو یا بیا موږ محیط حسابوو. نو را به سو وبلې کو محیط مساوي کېږي په شپږ متره جمع شپږ متره جمع څلور متره جمع څلور متره، چې زموږ ټول محیط به څوس څلور او څلور اته، اته او شپږ یې څوارلس، څوارلس او شپږ یې شل، محیط مساوي سو په پی مساوي کېږي په شل متره باندې. دا هم زموږ دوه مثال سو. را به سو درېیم مثال، چې په درېیم مثال د څه شي په اړه دی. درېیم مثال موږ درېیم شی چې زه غواړم تاسو سره اشنا کړم هغه ګراف دی. ګراف څه کار کوي؟ یا مثلا موږ ته ګراف څه شي راښيي؟ ګراف موږ ته څه شي راښيي؟ زه غواړم تاسو دغه ګرافو سره آشنا کړم. که چیرې تاسو د کرکټ بازیانې ګوري یا هم که چیرې تاسو فوټبال ګوري، حتی په ډیرو ځایو کې موږ دغه ګرافونه وینو. دغه ګراف څه معنا؟ په کرکټ بازیان کې تاسو عموما په دغه شکل نه وینئ. کرکټ بازیان کې عموما ګراف په دغه شکل باندې وي، په دغه شکل باندې ګراف، مثلا داسې پورته سوی کښته سوی، په دغه شکل باندې ګراف. خو هغه تقریبا د دې سره یو رقم دی او ډیر فرق نور سره لري. زه د قلم رنګ ورواړوم. دا ګراف څه معنا لري؟ مثلا دغه د افغان د افغانستان د ولایتونو نفوس ګراف دی. مثلا که چیرې موږ وګورو دلته کندهار ولایت دی، مثلا د کندهار ولایت دی، د کندهار د ولایت د نفوس ګراف یې لیکل دی. مثلا په څنګ کې موږ څه وینو؟ یو میلیون عدد وینو، یعنی تر یو میلیون لږ څه لوړ دی ګراف. مثلا دلته که موږ راسو د ګراف سر وګورو، تقریبا مثلا موږ ویلی چې یو اشاریه دوه میلیون دی د کندهار نفوس. هرات ته که راسو، هرات تقریبا دوه میلیونه ته ورنږدې دی. ویني دغه د دوه میلیونه خط دی ګراف دلته ورته راپورته سوی، راپورته سوی دوه میلیونه تقریبا ورنږدې دی. یعنی موږ کولی شو وایو چې یو اشاریه نهه میلیونه دی.
دغه رقم جلال آباد دی. جلال آباد ګوري پر خط سربیره پروت، یعنی خپل هغه خط باندې پروت دی. جلال آباد نفوس څونه دی؟ 1.5 مليون دی. کندوز دی مثلا، د کندوز نفوس څونه دی؟ 1 مليون دی. مثلا 1 مليون ته ډیر نږدې یا ویلی شو. بغلان دی، دغه رقم بغلان تر 1 مليون کم دی. ونی تا دا د 1 مليون خط دی، دغه سیده خط شکش سوی دی، تر 1 مليون لږ څه کښته دی. مثلا کابل دی، مثلا د کابل نفوس ډیر لوړ دی، تقریبا در 4.5 مليونه ته نږدې دی. موږ کولی شو 4.4 مليونه دی، یا هم 4 مليونه 4 لکه دی مثلا ویلی شو. بدخشان دی مثلا، د بدخشان نفوس هم تر 1 مليون خط ډیر نږدې دی. بلخ دی مثلا، دغه نفوس تر 1 مليون خط لوړ دی، او تر 1.5 مليون خط کښته دی. مثلا غزنی دی، هغه مثلا تر 1 مليون خط لوړ دی، تر 1.5 مليون خط کښته دی. مثلا هلمند دی. دا ګرافونه په ډیر ځایو کې مشکاره، او صرف تاسو دغه ګراف ویل زده کړئ. مثلا پکتیا ده مثلا نفوس تقریبا موږ وایو چې 6 لکه ورته ویلی شو، چې تر 15 لکه لږ څه لوړ دی. مثلا ډیر کم لوړ دی، 15 لکه تقریبا، د 15 سوه زره ته په پښتو کې 15 لکه وایي، یعنی 15 سوه زره، یا هم 15 لکه یو رقم شی دی. او موږ ویلی شو چې مثلا 10 لکه 1 مليون کېږي. نو پکتیا موږ وینو چې تقریبا تر 15 لکه لږ څه لوړ دی. موږ کولی شو چې 15.5 لکه یا 6 لکه په دا رقم ګرافو کې ډیر دقیق اندازه موږ نسو ویلای، خو صرف موږ ته دا راښیي چې مثلا دې تور نږدې دی یا ډیر تلیر دی. او په دا ګراف کې موږ بل شی چې موږ ویلای سو، هغه دا چې مثلا تر ټولو، مثلا تاسو ته یو څوک پوښتنه کوي دغه ګراف تاسو ته په لاس درکړی دی، وایي په افغانستان په ولایتونو تر ټولو د کم ولایت نفوس لوړ دی. تاسو راځي وینئ چې تر ټولو په ګراف کې تر ټولو دغه ګراف خط تر ټولو دغه لوړ دی. نو تاسو دستي ورته وایاست د کابل نفوس تر ټولو لوړ دی. تاسو وایي په افغانستان کې تر ټولو کم ولایت نفوس ډیر کښته دی. مثلا په دغه ګراف کې په ټولو ولایتو کې، مثلا دا ګراف کې نشته ټولو ولایتونو، خو صرف په دغه ولایتو کې تر ټولو کم نفوس ډیر شته. تاسو وینئ د پکتیا ګراف تر ټولو کښته دی. نو داسې تاسو ورته وایاست د پکتیا نفوس تر ټولو کښته دی په دغه ولایتو کې. دغه رقم موږ ګراف ویلی شو. ګرافونه په ډیر رقمونه باندې راځي. مثلا لکه څنګه چې ما تاسو ویل، په کرکټ کې موږ ګرافونه وینو. دغه رقم بل یو بل رقم ګرافونه دي. دغه رقم ګرافونه دي مثلا دایروي شکل یې موږ وینو، چې د پیزا ګراف سوای. مثلا دا ګراف ما د انټرنیټ څخه راواخستی، د کابل د هوا پاړه، مثلا د خلکو نظرونه دي چې د کابل د هوا پاړه خلک څه فکر کوي. مثلا دلته تاسو ګورئ، تاسو دلته یو رنګ درکړی دی. مثلا وبخښي، تاسو دلته یو رنګ درکړی دی. مثلا یو رنګ دلته درکړی، دغه رنګ مثلا راځي تاسو ګوري په دغه ځای کې. مثلا یعنی په دغه اندازه خلکو څه ویل دي د کابل د هوا پاړه د خلکو نظرونه، یعنی په دغه اندازه د خلکو نظر دغه و چې د کابل هوا نه منل کېدونکې ده. بیا دلته مثلا تاسو چې دغه رنګ درکړی دی، ژاړه رنګ یې درکړی دی. مثلا تاسو دلته دغه رنګ وینئ، چې یعنی په دغه اندازه خلکو څه ویل دي چې د کابل هوا ښه ده. بیا مثلا تاسو دغه رنګ وینئ، ته دغه رنګ څخه مثلا راځي په دغه اندازه خلکو دغه رایه ورکړې ده چې څه ویل دي چې برابره ده مثلا د کابل هوا. او بیا راځي مثلا اخري رنګ دی، مثلا چې دغه رنګ دی په دغه اندازه، یعنی په ډېری اندازه خلکو څه ویل دي، چې تقریبا تر نیمایي ډېرو خلکو څه ویل دي چې د کابل هوا خرابه ده. دغه رقم تاسو ګرافونه ویلی سئ. د ګرافو اهمیت بیا زه تاسو ته په راتلونکي درسو کې ډېر لیري درسو کې بیا زه درښیم، خو صرف زه غواړم اوس تاسو ورسره اشنا سئ. که چېرې تاسو هر ځای ګراف ووینئ، تاسو کوښښ وکړئ چې دغه په معنا سر خلاص کړئ، تر څو نور هم ښه ورسره پوه سئ. په بعض ګرافو کې مثلا دلته دغه هم لیکلي، مثلا دلته یې لیکلي چې دا 10% دی. مثلا دغه علامه چې تاسو وینئ دا 10% علامه ده، یعنی دا 10% معنا لري، یعنی سلنه. دلته مثلا لیکلي چې دا 12% دی. مثلا دلته لیکلي مثلا دا 8% دی، یا هم 10% دی. مثلا دلته لیکلي دا 18%. دغه رقم ټول ګراف باید 100% پر کې. دا خو نو صرف ما تاسو مثال در وښوي، دا په دې خاطر سل نه کړ پر کني. مثلا موږ کولای شو دیتا لاس وایو او دیتا تو وایو، یعنی دا رقم شکل باندې شدي. مثلا دا 10% دا 10% ټول ګراف کوم موږ سره جمع کو 100% موږ ته په لاس راکړي، یعنی اویا جمع اتاویا کیږي، اتا جمع لاس اتاتیا کیږي، اتاتیا جمع 12% کیږي، یعنی ټول ګراف 100% پر کې. دا رقم ګرافونه تاسو ویلای سي. او را به سوسم د درس په اخر کې زه تاسو ته ستاسو د دې هفته سوال در وښایم، چې هغه د لاندې شکل محیط تاسو باید پیدا کړئ. مثلا په دې شکل باندې تاسو ډیر فکر وکړئ چې څنګه د دې کولای شو موږ محیط پیدا کړو. یعنی محیط څه معنی؟ یعنی که څوک د دغه نقطې څخه حرکت شروع کړي، پر دغه خط باندې مستقیم قدم ووهي، پر دغه خط باندې، دغه خط باندې مثلا مستقیم قدم ووهي، بیا راس پر دغه خط مستقیم قدم ووهي، بیا راس پر دغه قدم ووهي، بیا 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 پر دغه خط قدم ووهي، بیا په دا خط قدم وي، بیا دا راس دا خط، بیا هم دا خط. یعنی مثلا دا فکر وکړي لکه دا سړک دی. مثلا تاسو پر دا سړکانو باندې قدم ووهي، ټول سړکانو دا صدر معلومه ده، برتره لاس خپل کور ته، دا تاسو ته کور مخ دی. مثلا څونه لار تاسو وهلې ده، یا هم څونه قدم تاسو ول دي، دا تاسو پیدا کوي. نو دې سوال پریمیټر یا هم محیط تاسو پیدا کوي. تر بل درس پورې په مخه شه.